چې یوازې ناسې چې دا دې مخې تاسې تېر شوي دي چې وخت به داسې راځي چې ملک الموت به راځي او تا نه به سائلي چېرته دا سوچ دې کړی چېرته دا سوچ دې کړی چې دغه ټیم کې به زما د الله سره دا ملاقات خوښېږي او که نه به خوښېږي چېرته هسې کله نه کله پکې دا خبرې مخې ته راوله دا خبرې مخې ته کړي چې دا ایمان دې لږ برابري صرف دنیا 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 دا د سړي زړه کې لږ کي همیشه د دنیا خبرې همیشه په دنیا پسې منډې همیشه د دنیا والو سره ناسته پاسته دا د سړي زړه کې لږ کوي نو کله داسې کار کوه چې لږ د دې دنیا نه سیټ ته کېږه مزدورۍ نه جدا یو ټیم د دنیا والا کم ملګري چې دي د دوی نه لږ ځان لکېږه د دنیا د موضوع نه لږ ځان لکېږه د ښځو او د بچو نه لږ ځان له یو کمره کې جومات کې یو ځي کې ستا د ایمان او تقوا پورې خبره چې ته څومره وخت الله له ورکوې بیا هغه ورکوه او په هغه ټیم کې دا سوچ کوو چې یعنې چې دا مرحله په ما راشي نو زه به د الله سره ملاقات خوښ کم او که نه اوس یو سړی خو دا وایي چې موږ ټول د الله سره ملاقات خوښوو تاسو خوښوئ د الله سره ملاقات کوئ ټول خوښوئ خو دا به کله به خوښېږي نه حدیث کې څه دي نه چې کله دا زیری درته وشي چې الله دنه راضي دی اوس دلته ودرېده پکار ته خو دا خوښوې چې الله سره ملاقات وکړې خو الله به تا نه راځي تا نه به الله راځي تا ته به زیری د دې وشي چې الله تا نه راځي دی نو چې ستا ورسره به ملاقات خوښ شي سوال دا دی چې دې دپاره ته تیاری کړی دی او که نه که نه په بعضو باندې چې مرګ راشي او الله د بعضو دا خبره کړې د کومو چې دنیا کې تیاری نه دی کړی او دنیا کې محنت او کوشش نه دی کړی الله څه وایي حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعوني لعلي أعمل صالحا فيما تركت بس خو دام دي نو اوس ګیره دام پکار چې داسې نه چې الله دې نه کړي دوی کې څوک الله وایي چې راشي په دوی کې یو تن له مرګ نو دغه ټیم کې چغه وي الله ما واپس کړه دا چې چغه وي چې الله ما واپس کړه خو منلی چې څه ورسره نشته که نه لعلي اعمل صالحا چې زه نیک اعمال وکړم که چېرته ده سره د نیکو اعمالو توښه وی بیا د ده دا چغې نه وي خو د نیکو اعمالو توښه ورسره نشتي ځکه د ده دا چغې دي الله وایي يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى هغه ورځ به انسان نصیحت قبلوي نصیحت قبلول الله وایي په هغه ټیم فایده نه ورکوي ته خو چې ملک الموت وینې او زه وینم بیا خو موږ هر څه منو بیا خو موږ د قرآن نصیحت به هم منو د پیغمبر هغه به هم منو د مولوي صاحب هغه به هم منو د شیخ صاحب هغه به هم منو هغه ټولې منو خو وخت به تلوي چې جنت مخامخي جهنم مخامخي د قیامت په ورځ د محشر په ځمکه باندې چې څومره ولاړي دا ټول نصیحت قبلوي ټول قبلوي یو هم دا نه وایي چې زه نصیحت نه قبلوم ولې ټول قبلوي هر شی ولیدو نو فایده نه درکوي اوس ستا څه حال دی د نصیحتونو سره منې دا درسونه دا بیانونه ستا ژوند څه بدل کړی دی څه دینداره شوی که نه په کته روان یې څه چل شوی دی تهجد دي شروع کړي دي که نفلي روجې نیسي که علم دي ډېر شوی دی د علم شوق دی دی که نه د الله نه یریدلی ډېرې عباداتو له دې زور ورکړی دی صدقې ډېرې ورکې د الله په لار کې خرچې کې څه کې نصیحت په تا کې څه تبدیلي راوستې او د الله سره خو ملاقات دا خو موږ ته پروت دی که موږ یې غواړو او که موږ یې نه غواړو بله لار هم نشته که نه لکه که څوک دا وایي چې زه به بله لار ورشم
چې هغه لار په هغه طرف باندې نه ځي په کوم ځي باندې چې الله سره ملاقات کوونکي ورځي داسې لار به کوم ځای کې پیدا کړي کوم د داسې لار ته که غواړې که نه غواړې الله ته مخامخ کېږي ها بیا دا مخامخ کېږي چې دا دوه قسمه دي الله سره ملاقات خوښوي الله سره ملاقات نه خوښوي دا چې الله سره ملاقات نه خوښوي دوی به نه مخامخ کېږي الله ته الله اکبر ګوره دوی صرف دې حالاتو ته وګورئ چې الله سره مخامخ کېدل نه خوښوي او مخامخ کېږي او بیا دې ته وګورئ چې الله هم د هغوی سره ملاقات نه خوښوي خو الله به ورته مخامخ کېږي د حساب کتاب دپاره نو چې الله ورسره ملاقات نه خوښوي د ده سره به حساب کتاب څنګه وي نور ملاقات خو دا خو دی که ته وایې چې زه بله څه طریقه پیدا کړم نه نه لازم به الله ته ودرېږو قرآن کې یو آیت دی چې د چا زړه ژوندی که نه زړه نو په الله د قسم خورم چې دا آیت لازم به تا راکاږي ودرېږي به دې کله چې د تلاوت کې خو په شرط د دې چې زړه دې ژوندی او په قرآن باندې پوهه یې که پوهه نه ته بیا ودرېږي هم نه او هسې تلاوتونه که کې او نه په معنی پوهې نه په ترجمه په تا اثر نه کوي هغه آیت ته دی الله وایي واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه ویریږئ د الله نه او پوه شئ چې تاسو به د هغه الله سره میلاویږئ لازم به میلاویږئ دا فیصله د الله ده ټولو ته دا ویلي واتقوا الله واعلموا انکم ملاقوه ویریږئ د الله نه تاسو به ټول الله سره ملاقات کوئ الله ته مخامخ کیږئ